سنولاو چاوالی زرگونو ډیر ما دګي سنولاو مورځه ښه او مشاموله ورځه ما باغچوله ورځه ما لراشه مړه وای ډیر ما دګي زرگونه لا بخیر سره راواله چرته ای ګوره بیخي ورک شوی ګوره ښه وای دا ډوبه خالی وای چرته ورک شوی مونږ بیخي راځي نه ګوره ښه شاموی له ورزی او بختوی له او ریزی له مونږ نه راځي اته مون شې شو را ګورې و راځي نه څه نه راځي نه اخر خپه شو ته شمه نه خپه شو ته ماته وایا څه لا مطلب څه راته وایا شاو زره ته وایا ها را ګورې و راځي نه ګوره ها څه مرته ویلی نه په جل کې منی ښه شغه ولا مې څه مطلب څه ده ګوره سره راځي نه ګوره او خبر را تکړې ګوره را ګورې اسه مې اده کې ولر چې بس لا په خسر را ولا او به خبر شو غوړ شامي ویل ورځي مونږ نه راځي او باغچي لا اوريزي لا وسيم لا ورځي مونږ نه راځي څه نه راځي شو څه دی اخر کې وو اي لاف يو ها اي لاف يو زرګونه اي لاف يو